ښاغلی چتر ویدی لور خپل جلی ده پلار یې په یو دفتر کې رئیس دی په تاسې کې چې د هر چا خوښوي خپل لاس دې پورته کړي ته پوهېږې همدا چې د تپکي نوم راغی څلور پنځه کسو لاسونه پورته کړل ای خورې دا پیسې خو نه چلېږي استاده کمیس تمش کېدلی دی کله چې دا هر څه چلېږي نو بیا دا پنځوس روپۍ ولې نه چلېږي ښاغلي مشرا زنګ وهلم هغه د خپل زوی لپاره زموږ تپکي خوښه کړې ده څه زموږ له خوا یوه کوچنۍ ډالۍ سمه ده کور مو وده تا څومره زده کړې کړې دي د انګلیسي په ژبه کې مې ډیپلوم دې اخیستی ډیپلوم ادې هله کالي پنځه څلوېښت زره روپۍ او دا کالي مې پنځه شپېته زره ګوره زموږ د زوم لپاره چې مې تاسو هر څه وایې هر څه وښایې موږ یې اخلو نو موږ غواړو چې کله زموږ راتلونکي کور زموږ د خپلوان سره وګوري نو دومره ښکلی ښکاره شي چې د هېچا فکر هم د هغې ژبې ته نه شي حکیم صاحب هر څنګه چې کېږي زما ونه لوړه کړئ زه نه غواړم چې د مېرمنې نه مې ټیټ کړه او درې قابه ورې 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 لنډۍ ته یو کار وکړه ستا دا سا چې دی که نه د دې ستا نه پوره یو ساعت وروسته که ځکه چې ستا ژوند هم داسې مخته ځي دې وخت نه وروسته نه پوهېږم چې ولې داسې راسره کېږي اوس به ستا په قسمت کې هر څه بند بند کېږي که وریندار جانه وي او یا هم ستا دا موټر سایکل اوس له دواړو سره ځان عادت کا ته زما د کورنۍ څومره خیال ساتې د هغوی په اړه لږ یې زر ووایه که نه په یوه خبره ټوله ورځ تېروې که څنګه راځئ خیک جانه راځئ راځه زوم جانه زه دې نیم ژبې چلی سره چې نیمې نیمې خبرې کوي واده نه کوم نن زه په لومړي ځل پوه شوم چې ته په رښتیا هم څومره ټیټ یې ما ګرته دې ځای نه